ستړي مشي وخت مو په خیر. نن شنبه د لنډه یا پاوس 28 او د دسمبر میاشتې 12 نیټه ده. دا شمشاد نیوز دی او تاسو د و بجو خبري ټولګه ګورئ. پیل کې د مهمو خبرونو سرټک. دا خاریان اندیښنو پښتنو ته ځواب نشته. له کم ځنډ وروسته کابل ښار یو وار بیا د راکټي بریدونو شاهد و. خلکو ته یې وضاحت ورکړي، خلکو ته تشویش نه وباسي. طالبان خپلو کې په مشورو بوخت دي. دوحه کې له څلورو ورځو راهیسې خبرې ولاړې. خپلو مشرانو سره خبرې وکړي، کیدی چې د هغې دپاره دا وقفه شوي. ځینې پریکړې نه عملي کېږي. د ملا صالح په مشرۍ د سهارنیو جلسو پر مؤثریت د ښاریانو نظرونه ویشلي دي. وضعیت شهر دیگرګون کننده است. او 15 کاله وروسته د نړۍ مشران د پاریس پر اقلیمي هوکړه غونډه کوي. خره خلاص توس هم د خبرونو تفصیل. دوحه کې له تیرو څلورو ورځو راهیسې ګډ مجلسونه نه دي شوي او خبرې ولاړې دي. د جمهوریت پلاوی وایي خبرې د طالبانو لخوا چې خپلو مشرانو سره په مشورو بوخت دي ځنډېدلې دي. له سولې با خبره کسان وایي دا امکان هم لري چې د نوي کال کرسمس رخصتیو لپاره خبرو کې اوږده وقفه راشي. دوحه کې د جمهوریت او طالب پلاوی ترمنځ له تیرو څلورو ورځو راهیسې ګډې غونډې نه دي شوي. د جمهوریت د پلاوی یو غړی وایي طالبان د اجنډا لپاره 22 مادې ورته سپارلې وې چې د تیرې دوشنبې په ورځ یې طالب پلاوی ته ورکړي، خو تر اوسه طالب پلاوی پرې مشورې نه دي بشپړې کړې او ناسته ځنډېدلې ده. د جمهوریت پلاوی هیله من دی چې طالب پلاوی به له خپلو مشرانو سره مشورې کړې وي او شنبه به ناسته ترسره کړي. ویش مادی د افغانستان په اړه د طالبان له لوري مشتره کول شوی وي. د دوشنبه په ورځ موږ ځواب ورکړ. طالب پلاوی د مشورې لپاره له موږ دوه ورځې وخت واخیست، خو له 15 ورځې وشوې چې دوی مشوره نه ده کړې او د چهارشنبه ورځې مجلس هم د دوی لخوا وځنډول شو. موږ نن په تمه یو او هیله لرو چې طالب پلاوی به مشورې کړې وي او غونډه به ترسره کړو. د سولې بهیر نه با خبره کسان وایي د سولې په خبرو کې وقفه د طالب پلاوی د مشورو له مخې ده چې خپلو مشرانو سره کوي. یو بل سره تجاویز وړاندیزونه شریک کړي وو چې کوم موضوعات دی په ایجنډا کې وي، نو داسې معلومات وو چې دواړه غاړې غواړي د دغه ایجنډا د دې موضوعاتو په اړه باندې خپلو مشرانو سره خبرې وکړي. کیدی چې دغه لپاره دا وقفه شوی وو. د دې امکان هم شته چې دغه مشورې وخت ونیسي او قطر کې خبرې د نوي کال کرسمس لپاره وځنډېږي. یو بل چا د خوشحالي حاصلولو چې هغه خپله خوشحالي حاصلوي او موږ راولاړېږو دلته د دوی د خوشحالي په وجه باندې دلته خبرې شل ورځې ځنډوو یا 15 ورځې ځنډوو، دا هم زما فکر باندې دا به د ملت سره ډېره ناحقه چلنج وي او ښه خبره به نه وي. طالب پلاوی د خبرو ځنډ او پر دوه ویشت مادو د مشورو په حق له څه ونه ویل، خو د جمهوریت پلاوی د غړي ویلي په دوه ویشتو مادو کې د حکومت پلاوی ویلي چې د جمهوریت پر سر معامله نه کوي، د ښځو حقونه او نور مسایل به خوندي وي. په کور دننه د سولې خبرې به افغانانو ته د خبرو مالکیت او د څار واک ورکړي. د ملي امنیت شورا سلاکار طالبانو ته وړاندیز کړی چې د سولې خبرو راتلونکي پړاوونه دې په کور دننه افغانستان کې پرمخ یوسي. محب وایي بهر کې سوله له بیروني شرایطو متاثره او داسې سوله افغاني ګټې نشي خوندي کولی. طالبانو نړیوالو تر اوسه د حمدالله محب دې وړاندیز ته غبرګون نه دی ښودلی. د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د سولې را روان پړاوونه دي د بهرنیو هیوادونو پر ځای افغانستان کې ترسره شي. محب ویلي په بهر کې سوله افغاني ګټې نه تامینوي. د افغانانو ترمنځ خبرو کې اړینه ده چې را روان پړاوونه یې افغانستان کې وي، څو سوله د بهرنیو شرایطو پر ځای د افغاني ټولنې له واقعیتونو متاثره، سرتاسري او دایمي وي. په بهر کې سوله او سوله کوونکي د بیروني شرایطو څخه متاثره وي او تجربو ښولي چې دا ډول سوله افغاني ګټې نه تامینوي. حمدالله محب لیکلی په افغانستان کې دننه د سولې خبرې به ولسته د څارنې او مالکیت واک ورکړي او مذاکره کوونکي به د ولس له کړاوونو او اړتیاو ښه خبر وي. په کور دننه د سولې خبرې به ټولو ته د باور وړ وي.
ځانګړي امنیتي ساحه به رامنځته او افغان ولس ته به پر سوله او مذاکراتو د مالکیت او نظارت توان ورکړي. مذاکره کوونکي به د خپلو هیوادوالو له کړاوونو او غوښتنو له نږدې او په بهتره توګه آګاه وي او په دې پروسه کې به د اضافي لګښتونو مخنیوی وشي. د ملي امنیت سلاکار لیکلي حکومت د ځای په اړه ملاحظه نه لري او هر ځای چې طالبان یې وړاندیز کوي دوی هلته چمتووالی نیسي. دولت د ځای په اړه ځانګړې ملاحظه نه لري او چمتو دی د هیواد هره سیمه چې طالبان یې پیشنهادوي هلته د تاسیساتو جوړولو په شمول بشپړ آمادګي ونیسي او خبرې پر مخ یوسي. داسې جګړه دلته کیږي د سولې مذاکراتو را انتقالول به سوله ییزه روحیه پیاوړې کړي او سوله به له بهرنیو شرایطو په خلاصېدو سرتاسري او دایمي سي. په دغه وړاندیز کې هڅه دا ده چې د سولې پروسه افغاني ګټې تامین کړي او خلک په جګړه ناهیلۍ او انتظار کې قرباني نه سي. د افغان حکومت دی وړاندیز ته تر اوسه نه د طالبانو سیاسي دفتر او نه هم نړیوالو کوم غبرګون ښودلی. د ملي امنیت شورا سلاکار په داسې مهال د ټویټ له لارې دغه وړاندیز کوي چې دوها کې د درې میاشتو په تیریدو دواړه لوري تر اوسه د خبرو پر اجنډا ټاکلو هوکړې ته نه دي رسیدلي. پلازمینه کابل یو وار بیا د راکټي بریدونو شاهد و چې د ځاني زیان سربیره درانه مالي زیانونه هم اړولي دي. نننی راکټي بریدونه چې د تیرو هغو په څیر له موټر نه په ګټنې توغول شوي کابل ښاریانو سره یې اندېښنې او پوښتنې پیدا کړي. سناتورانو او عامو خلکو پر امنیتي او کشفي ارګانونو نیوکې کړي چې د برید مخنیوی یې نه دی کړی خو کورنیو چارو وزارت وایي ډیر ژر به د برید عاملین ونیول شي. کابل ښار یو وار بیا د توغندیو شاهد و. د شل ورځو په تیرودو د شنبې په سهار شپږ نیمې بجې ښار له لویدیځې څنډې له بجر سیمې نه د کابل ښار مختلفې سیمې په توغندیو وویشتل شوې. دغه بریدونه هم له یوه سراچه ډوله موټر څخه شوي چې مرګ ژوبله هم لري. عیني شاهدان وایي یوه سراچه موټر چې په منځ کې کارټن معلومېدل د عمومي وار تر څنګ ودرید او کسان ترې کوز شول. برا من هم بیرهیچ کس جا وجود نداشت. شش و نیم بجه بود، شش و نیم بجه فکس که کورلای نقرای پیش روش بود. اما تو رفت و در روگی در کنی سراچه سه نفر دو نفر چنگه بود، یک دوگه سر جلا وزو بود. اما تو فرار کرد رفت بود. اون کرافی موتر بعد از اون دیگه درات برات هم فشار کردن. در سبایی عمل شپاگ و چلوی دقیقی بود. سبایی سر در غذا که پاکستان دول موتر سراچه ولاره و سراچه ولاره و معمولی پتخهی تو بای وچه ولی چه بال پتخهی نه توغندی و تو غلس بود او نور منز که عمل تا مست بکن. دی بریدینو د مشرانو جرګې غړي سق و سکړي او پر امنیتي او کشفي ارګانونه یې نیوکې وکړې. حتما ولس به په دې قانع دی چې په دې کې د چارواکو لاس نه وي. متاسفانه په دې کې هغه څوک چې د امنیت مسؤلیت یې په اغله د هغوی لاس نه وي عادي خلک دا کار نه شي کولی. هېڅ امکان نه لري چې کابل ښار په دغه مسؤلیت او په دغه الوزلو په دغه امکاناتو هغه دې راننوځي او بېمدوازه دې په یو ځای کې ولګوي مختلف پایتخت د تهدید لاندې ونیسي. وروستي بریدونو خلکو سره پوښتنې پیدا کړې چې بریدګرد څه ډول اول دومره په اسانۍ کابل ښار ته له توغندیو ډک موټر دننه کوي او بریدونه ترسره کوي. دا خو د دوی خپله استخباراتي کمزورتیا ده. بیا دې خلکو ته یې وضاحت ورکړي. خلک خو دې تشویش نه وباسي. خلکو ته خو دې دا وضاحت راکړي چې والا بخښنه غواړو دا زموږ څخه دا اشتباه شوې ده یا زموږ خپله غلطي ده یا زموږ خپله کمزورتیا ده چې دا موږ نه دي معلوم کړي. کورنیو چارو وزارت وایي دغو راکټي بریدونو کې یو ملکي وګړی وژل شوی او دوه نور ټپیان دي او ډاډ ورکوي چې عاملین به ډېر ژر ونیول شي. د کابل ښاریانو ته اطمینان ورکوو چې د کابل د نننۍ پیښې په هکله موږ جزئیات به شریک کوو او څېړنې دوام لري او عاملین به یې تر نیولو وروسته خپل سزا وویني. په تیرو پنځو میاشتو کې دا درېیم ځل دی چې په کابل ښاریانو توغندي ویشل کیږي چې هر برید لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله اړولي خو هېڅ یوې ډلې مسؤلیت نه دی منلی. وسلوال پوځ له فعال دفاعي حالت نه تاروزي حالت ته لاړ شي. د ملي شورا غړو امنیتي وضعیت تر بل هر وخت نازکو بالا غوښتنه یې وکړه چې افغان او امنیتي دفاعي ځواکونه د بریدیز حالات غوره کړي. په همدې حال کې د ملي شورا غړو له طالبانو غوښتنه وکړه چې سولې ته د رسېدو لپاره دې اوربند وکړي. ملي شورا د ټول هیواد امنیتي وضعیت نازک یادوي چې په خبره یې وسلوالو مخالفینو بریدونه زیات کړي او باید پر وړاندې ورته عمل وشي. د ملي شورا غړي له افغان وسلوال پوځ غواړي چې نور دې د سیمې د استخباراتو پر دوه مخې سیاست باور نه کوي او له دفاعي حالته دې تاروزي حالت ته لاړ شي.
دوی اندیښنه وښوده که د جګړې شدت په همدې کچه وي طالبان به د مذاکراتو پر میز برلاسي وي. نیروهای امنیتي او دفاعي مو فریب از بیشتر دیگه فریب به اصطلاح برخوردای دوگانه طالبان و سازمان های استخباراتی منطقه را خصوصا کشور پاکستان را نخورن و اینا از حالت مدافعوی خارج شوند به حالت تعرضی برایند. په ملي شورا کې د سولې مستقیم مذاکرات ته هیله مندي زیاته ده، خو غوښتنه بیا دا ده چې لومړی د دواړه لوري او په تیره بیا طالبان د جګړې کچه راټیټه کړي تر څو د سولې پر روانو خبرو د ولس باور پیدا شي. جګړې شدت پیدا کړی ده، سده د جګړې شدت یوازې قربانان افغانان دي او ملکی خلک دي، سده ډیره بده تاثیر کوي د افغانان پر روحیه باندې او خپله مستقیم منفي تاثیر په سولې باندې لري. دواړه خوا غوښتنه هم دا ده سي د سولې خبرو ته چټکتیا ورکړي او زر تر زره اوربند وکړي. خواستي شورای ملی افغانستان که ما نمایندگان مردم هستیم، آتش بستی بدون قید و شرط از مخالفین افغانستان میخواهیم، از جامعه جهانی میخواهیم، از ایالات متحده آمریکا میخواهیم. د سولې مذاکراتو له پیل سره سم په ټول هیواد کې د جګړې شدت زیات شوی چې له امله یې د ښکېلو اړخونو تر څنګ زیاته مرګ ژوبله ملکي وګړو ته هم اوړي. تیره اونۍ د امریکا د بهرنیو چارو وزیر او د ناټو عمومي سرمنشي هم د جګړې په شدت اندېښنه ښودلې وه او نیوکه یې کړې چې د جګړې لورو په ژمنه عمل نه دی کړی. د ولسمشر د لومړي مرستیال په مشرۍ د سهار شپږ نیمې بجې غونډو کې ځینې پرېکړې او ژمنې نه عملي کېږي. د عبدالله صالح مطبوعاتي دفتر دغه مجلسونه ګټور یادي او ډاډه دي چې شوې ژمنې یو په بل پسې عملي کوي. کابل ښاریان په ځینو برخو کې شوې پرېکړې ستایي خو غوښتنه یې کړې چې قانون دې په ټولو یو شان تطبیق شي. د شپږ نیمو بجو غونډې ځینې پرېکړې چې تر دې دمه یې په تړاو هیڅ کوم عملي اقدام نه ده شوی. دا په کابل ښار کې د شپاړسمې ناحیې اړوند اول مکویان دي. د دې بلاکونو اوسیدونکو د بلاک مخې ته پنجرې او سیمان راتاو کړي او پراخې ساحې نیولې دي. د ولسمشر لومړي مرستیال د سهارنۍ غونډې په یو څلوېښتمه پرېکړه کې خو تر اوسه یې په تړاو کوم اقدام نه ده شوی. مونږ یو ځل بیا خلکو ته اطمینان ورکوو چې د شپږ نیمو د ټیم او د کابل د امنیتي تړون تطبیق په لا نور جدیت او نور قاطعیت سره پر مخ ځي او هغه ورځ لرې نه ده چې کابل به د امنیت، نظم او د غرض د صفایي په الګو بدل شي. امرالله صالح په پنځه څلوېښتمه ناسته کې د روغتونونو او کلینیکونو پر هغو لوحو هم نیوکې کړي چې د انسان د بدن غړي پکې انځور شوي دي، خو دا برخه هم پر خپل ځای پاتې ده. کابل ښاریان د سهار شپږ نیمې بجې غونډې په تړاو بېلابېل نظرونه لري. معاون صاحب بسیار اقدامات نیکره ده، د ای راستا ما د نظر گرفته و سر نهادهای دولتی، سر استخبارات، جنایی استخبارات، ریاست امنیت ملی فشار آورده که تا که چیز بکنن، تا که اقدامات جدی را مد نظر بگیرن. واقعا وضعیت شهر دیگرگون کننده است، واقعا وضعیت شهر خراب است. اگر کسی غریب باشه، کراچیان دست فروش باشه، اونو مردم ها را میتونن وسوگن، اما کسی که بلند پایه و یاسته اونو را نمیتونن که چایشان وسوگن. وروس تل هغی چې د کابل بد امنیتی وضعیت پر مسولینو د خلکو او ملی شورانی وکی زیاده کړي، د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح د پلازمین امنیتی مسولیت پر غاړه واخیست او د امنیتی میثاق په نوم برنامه پیل کړه. خو یو شمیر خلک امنیت نسبی ښه یادوي، خو ځینې نور بیا اوس هم ډاډمن نه دي او وایي هره ورځ کابل کې هدفي وژنې او وسلوالې غلاوې کیږي. تیره او روانه میاشت د افغان خبریالانو او ژورنالیستانو لپاره خونړۍ وه. د افغانستان د ژورنالیستانو شورا وایي سږ کال ورسره د خبریالانو پر وړاندې د ګواښونو او بریدونو کابو سل قضیې ثبت شوي دي. وروستیو کې د ژورنالیستانو یو په بل پسې وژنو خبریالان اندېښمن کړي او د پیښو د ژر څېړنو او عاملینو د نیولو غوښتنه کړې. د هر خبریال له وژل کېدو وروسته هیڅوک نه پوهیږي چې د کوم هدف او د چا لخوا ترور کیږي. خو دا یو اساسي پوښتنه ده چې ان حکومت ورته کوم ځواب نه لري. کابل کې تازه پیښه د خبریال فردین امینی وژل کېدل دي چې لومړنیو معلوماتو کې ځان وژنه بلل شوې او پولیس پرې څېړنې کوي. قضیه فوت آقای فردین امینی یک قضیه جنایی است. پولیس تحقیقات نهایی تخنیکی خود انجام میده و ما نتیجه شریک میسازیم، اما با تاسف که برای تحقیقات تبادلی خانواده مرحوم آقای امینی
اجازه نداده که این جسد به طبع عدلی جهت تحقیقات بیشتر انتقال شود و جسد را به گونه عاجل اینا دفن کردن. در روان کال وروستی میاشتې د خبریالانو لپاره خونړی وې. په تېره یوه میاشت کې نږدې څلور تنه خبریالان د نامعلومو وسلوالو لخوا ترور شول چې مسؤلیت یې چا نه دی منلی. دې وژنو په کور دننه او بهر کلک غبرګونونه راپورته کړي دي. د افغانستان د ژورنالیستانو شورا وایي د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی زیات شوی او یوازې سږ کال دوی سره لا اتیا زیاتې پیښې ثبت شوي دي. په سږ کال کې تقریبا شمیر فکر کوم چې د اتیا ورقې هر ځنه پورته دي، خصوصا په کابل کې. په ولایت کې خو بالکل واضح دی، ولایت کې هم په دې اواخر کې بیا دغه یعنی ګرافي مشته راځي. بیا به عمومي په سطح د افغانستان ډېرې په قصه چې واقعیتونه دي هغه موږ خپره وو. امنیتي ځواکونو په ننګرهار کې د ملالۍ، میوند او هلمند کې د الیاس دایي د ترور په تړاو څو تنه نیولي، خو تحقیقاتو کې معلومه نه ده چې دا کسان د کومو وسلوالو ډلو پورې اړه لري. اوس پوښتنه دا ده چې خبریالان د کوم هدف لپاره وژل کیږي او حکومت خپل مسؤلیت څومره ادا کړی. دا د دې دلالت کوي چې هغه څوک چې په افغانستان کې سوله نه غواړي، دوی غواړي چې د سولې د پروسې ته زیان ورسوي، یا هغه څوک چې غواړي د سولې د پروسه پس ای شکل باندې د څارنې لاندې. زه ګومان کوم امنیتي ارګانونه ورسره په خوا کې عدلي او قضایي ارګانونه د دې په ځای چې خپل مسؤلیت په قانوني توګه سرته ورسوي ډېر دې ته لیواله دي چې رسنیو ته راووزي او د یوې پیښې په اړه ځینې څرګندونې وکړي، هغه څرګندونې که دقیقې وي او که نه وي. د بخښنې نړیوال سازمان ملګرو ملتونو د خبریالانو د ملاتړ ادارو له افغان حکومت غوښتي چې د خبریالانو د قتل دوسیې ژر وڅېړي. ټینګار دا ده چې د خبریالانو قاتلین باید عام محضر کې په سزا ورسیږي او نیول شوي کسانو هویت د رسنیو له لارې ولس سره شریک شي. کندهار کې دنیا عالمانو ځوانانو د اوربند غوښتنه وکړه او د جګړې په بس یې ټینګار وکړ. په کندهار کې دنیا عالمانو ځوانانو د یوې غونډې په ترڅ کې په جګړه کې له ښکېلو خواوو د ژر اوربند غوښتنه وکړه. دوی همداراز په دوحه کې له مذاکراتي ټیمونو څخه وغوښتل چې ولس سره دې د وروستیو غونډو جزئیات شریک کړي. د بین الافغاني خبرو د پیلېدو د څو میاشتو په تیرېدو سره اوس خلک د دې ناستو د پایلو غوښتنه کوي. په کندهار کې د شنبې په ورځ دیني عالمانو او ځوانانو په یوه غونډه کې د جګړې له دواړو خواوو غوښتنه وکړه چې د واک لپاره دې روانه جګړه ودروي او اوربند یې وکړي. دوی د جګړې زیات قربانیان ملکي وګړي یاد کړل او غوښتنه یې دا وه چې د جګړې خواوې دې د خلکو ژوند ته پام وکړي. طالب ستا څخه ملت په دغه وجه په عذاب دی، حکومت ستا څخه په دغه وجه په عذاب دی چې عام سړکان دې بند کړل، د ولس پر مخ باندې د افغانستان جنگ چې دی دا د دې دپاره دی چې د چوکۍ دپاره دی، د دې دپاره دی چې جاه طلبي خلک کوي، د دې دپاره نه دی چې دا خلک مسلمانان دي. کفار موږ د جدي اوربند غوښتونکي له دواړو طرفینو څخه او د جنگ بس غوښتنه کوو. د غونډې برخوالو روان وضعیت له زغم پورته وبله او خبرداری ورکړ چې نور د جګړې دوام د منلو نه دی. هغه کسان چې هغه یا جاسوسان دي او یا په نورو مملکتو کفري مملکتو تابعیت یې اخیستي د دغو چاره دې وکړي، سوله په خپله په اتما شکل راتللی سي. ته په چوکۍ کې نه چې د خپل چوکۍ سره وفادار نه، د خپل ملک سره نه وفادار، و خپلو ګټو ته وفادار. ګټ په دنیا کې وفا چا نه ده کړې، مرج به انسانیت ته وفادار وي. کندهار کې پر داسې مهال دینی عالمان او ځوانان د اوربند غوښتنه کوي چې سږ کال تر بل هر وخت جګړو زور اخیستی او د هیواد په 22 ولایتونو کې سخته جګړه روانه ده چې له امله یې لسګونو زره کورنۍ بې ځایه سوي دي. راس ملزمان، شمشاد نیوز، کندهار. کونړ کې پر یو شمېر اړمنو کورنیو ژمني تاوده کالي او ځینې روغتیایي توکي وویشل شوې. دغه مرستې په استرالیا کې د میشتو افغانانو لخوا شوي چې د کونړ سربیره به لغمان او ننګرهار ولایتونو کې هم پر اړمنو خلکو وویشل شي. په دغو مرستو کې د روغتیایي توکو سربیره د $100,000 په ارزښت 12,000 ژمني لباسونه شامل دي.
په دغه مرسته شو توکو کې تنفسي او د فشار آلې، ډیجیټل تختې، کمپیوټرونه، وینټیلیټرونه او ژمني لباسونه شامل دي. دغه مرستې په استرالیا کې میشتو افغانانو راټولې کړي چې دلته یې پاړمنو خلکو ویشي. په مرستو کې د صحي توکو سربیره 1,000 جوړه ژمني لباسونه چې نږدې 100,000 امریکایي ډالر قیمت لري په دولتي ادارو او ولسي وګړو وویشل شي. په دغه مرسته شو توکو کې تنفسي او د فشار آلې، ډیجیټل تختې، کمپیوټرونه، وینټیلیټرونه او ژمني لباسونه شامل دي. دغه مرستې په استرالیا کې میشتو افغانانو راټولې کړي چې دلته یې پاړمنو خلکو ویشي. په مرستو کې د صحي توکو سربیره 1,000 جوړه ژمني لباسونه چې نږدې 100,000 امریکایي ډالر قیمت لري په دولتي ادارو او ولسي وګړو وویشل شي. نو دا تقریبا 10,000 جوړه جامې دي کې 10,000 جوړه پورې جامې راځي، خو موږ په 15,000 پیکونه کې پیک کړي دي. همداشان 10,000 جوړه بوټان دي، په دې کې 300 دانې کمپلې راځي، 300 دانې هینبیګونه دي، او 300 دانې د کمپیوټر او د اقتصاد د پونځي کتابونه دي. صحي د هسپتالونو ضرورت وړ سامان، همدارنګې د پوهنتونونو سره، همدارنګې د بېوزلو دپاره اجناس راټول شوي دي چې په هغې کې جامې، بوټان، لپټاپونه، وینټیلیټورې، کتابونه، تختې، دا ټول پکې شامل دي. د سیمې خلک وایي راټولې شوې مرستې بعد د خیریه ټولنو له لارې وویشي او زیاتوي چې ګڼې بېوزله کورنۍ به ترې برخمنې کړي. په ټولو اداري واحدونو کې چې مرکز او 15 ولسوالۍ دي، د شوراګانو په ذریعه چې پخوانه د فاروق صافي خیریه بنسټ سره همکاري دي، د هغوی په توسط باندې موږ مخکې د مخکې نه د بېوزله په نښه کړي دي. لومړی قدم کې کونډې، دوهم قدم کې معیوبین، او په درېیم قدم کې به هغه بېوزله چې واقعي بېوزله دي هغو ته به دغه مرستې رسیږي انشاءالله. د کونړ چارواکي د ژمي د پایل او د کرونا د دویمې څپې سره د مبارزې لپاره د غمرستې ګټورې بولي، خو له نورو بهر میشتو افغانانو غواړي چې د بېوزله افغانانو لاسنیوی وکړي. کولی شو موږ 15 ولسوالۍ په سر باندې یو الټراساؤنډ، یو وینټیلیټور ولسوالۍ ته ولېږو، یعنی هلته موږ ته اشد ضرورت دی. همدارنګه ډیجیټل بورډ بیخي شاید په افغانستان کې نه وي، نو دا به کونړ به اولي چې د دې بورډ نه مستفید کیږي. کمپیوټرونه هم چون موږ 1500 مکاتب دلته موجود دي، شاید 15 لب کمپیوټر موږ ولرو، نو نور ټول لب هغه نه لري، لابراتوار نه لري، کمپیوټرونه نه لري، نو اشد ضرورت. په هیواد کې د بیروزګاری سربیره د کرونا وبا ګڼې کورنۍ بېوزله کړي چې مرستو ته اړتیا لري. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، کونړ. اقتصادی خبر. هرات کې د خزینه متشبثینو کار او صنعت د پام وړ وده کړې ده. په دغه ولایت کې 300 خزینه سوداګر او متشبثینو ته په بیلابیلو برخو کې د کار جوازونه ورکړل شوي دي. دوی له خپل کار خوښې دي او له دولت نه د لنډمهاله پورونو، دایمي نندارتونونو او بازار موندنې غوښتنه لري. په دې نندارتون کې صنعتکاره ښځو هغه تولیدات نندارې ته ایښي چې په خپلو کوچنیو کارځایونو کې جوړ کړي دي. دا شته ټولنیز ستونزو او امنیتي ګواښونو سره سره بیا هم دغه ښځو د خپلو او نورو ښځو د اقتصادي ستونزو حل په موخه کوچنی او متوسط کارونه راپیل کړي دي. مشتریات داخلي هم هست، خارجي هم هست. از این طریق هم یقینا تونستم که امورات اقتصادی خود کنترل بکنم با زحمتی که کشیدم و هیچگاه حس ناتوانی در برابر اینکه زن بودم برای ما دست نداد. په دې ولایت کې 300 هغه ښځو ته د سوداګرۍ په برخه کې د کار جوازونه ورکړل شوي چې خپل تولیدات لري. دوی خپل کار ته دوام ورکړی، خو شکایت یې دا دی چې ګنې حکومت ورسره د ستونزو په حل کې مرسته نه کوي. خیلی خوب میشه اگر اونا بیای دائما برای ما مکان و جای بسازه تایی که ما دائما از او استفاده کنیم. ما را حمایت کنم، قرضه با ما بدن. هرات کې د شنبه په ورځ د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي مخنیوي 14 ورځنی کمپاین په مناسبت دغه 3 ورځنی نندارتون هم پرانیستل شو. چارواکو د نورو ستونزو حل تر څنګه ژمنه وکړه چې د ښځو په لاس جوړو شوو تولیداتو ته به دایمي نندارتون جوړ کړي. روی طرح دو نمایشگاه کار میشه. یک نمایشگاه دایمی قراره که در باغ زنانه شمیره تعمیر حزو ساخته بشه که برای همیشه صنایع دستی خانوما در اونجا به نمایش گذاشته میشه و خانمایی که برای تفریح میآیند میتونن که خریداری کنن. د ښځو چارو ریاست مسولین د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي یو لامل هم اقتصادي ستونزې یادوي چې په وینا یې که چیرې ښځو ته د کاروبار زمینه برابره شي، د تاوتریخوالي کچه به هم راټیټه شي. شرف الدین کاکړ،
شمشاد نیوز، هرات. سپورت له ډګر همدا چې د لومړي ځل لپاره د افغانستان د نخې ویشتنې ملي لوبډلې جوړېدو لپاره د لوبغاړو تمرینات پیل شول. د معلولینو المپیک کې 24 څانګې لري، خو په افغانستان کې یوازې 14 فعالې دي. په ورته وخت کې پر المپیک د هغه لوبغاړي د ستاینې غونډه هم جوړه کړې وه چې له کابل څخه یې تر حیرتان سایکل پیدل کړی. د نړۍ مشران د پاریس پر اقلیمي هوکړې غونډه کې په یاد ورځنۍ سرمشریزه کې به نړیوال مشران په خپلو هیوادونو کې د اقلیمي بدلون برخه کې په پرمختګونو او راتلونکو پلانونو بحثونه وکړي. یاده غونډه چې په راتلونکو څو ساعتونو کې پیلیږي پرانیستی د برېټانیا لومړی وزیر بوریس جانسن کې ټاکل شوې. د نړۍ مشرانو په ګډون د اپل او نورو نامتو کمپنیو مشران هم په دې غونډه کې ګډون او وینا وکړي. سږنۍ سرمشریزه کې یوازې د هغو هیوادونو مشرانو ته د خبرو وخت ورکول کیږي چې د اقلیمي بدلون برخه کې پرمختګ کړی وي. 15 کاله وړاندې د فرانسې پلازمینه پاریس کې د نړۍ 130 هیوادونو هوکړه کړې وه چې د هوا ګرمېدو مخه به نیسي او په خپلو هیوادونو کې به د کاربن تولید کموي. له امریکا وروسته مکسیکو هم د کرونا پی فایزر واکسین ته شین څراغ ښودلی دی. مکسیکو په نړیواله کچه څلورم هیواد دی چې د کرونا بیړني وضعیت لپاره یې پی فایزر واکسین تایید کړ. مکسیکوي حکومت تازه پریکړه کړې چې د کرونا مهار لپاره راتلونکی کال پی فایزر واکسین پیلي یو وار له مخې د 1,25,000 خلکو لپاره د 2,500 دوزه واکسینو غوښتنه کړې ده. بلخوا بیا د امریکا د خوړو او درملو ادارې هم تیره ورځ اعلان کړی چې د اوس لپاره د امریکایي پی فایزر واکسین وکارول شي. ډونالډ ټرمپ دغه اقدام د روغتیا برخه کې معجزه یاده کړې او ویلي دي چې پی فایزر واکسین به د میلیونونو انسانانو ژوند وژغوري. پی فایزر د امریکا او جرمني په ګډه جوړ شوی واکسین دی چې اوس مهال د امریکا په ګډون په بریټانیا، کاناډا، سودان او مکسیکو کې د کارولو جواز لري. او وروستی خبر همدا چې اسلامي عالمانو د موراکو او اسرائیلو ترمنځ د اړیکو عادي کولو هوکړه غندلې ده. د اسلامي عالمانو نړیوالې ټولنې په یوې خبر پاڼه کې د اسرائیلو او موراکو ترمنځ نوې هوکړه غندلې او دا یې فلسطین سره د موراکو خلکو د خواخوږۍ ضد کړنه ګڼلې ده. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې اسرائیلو د الاقصی جومات جور اسلام او په سوریه کې ځینې سیمې تر ولکې لاندې راوستي او دې عمل ته یې دوام ورکړی. د دې تر څنګ د عرب مغرب عالمانو ټولنې هم له موراکو غوښتي چې په خپلو پریکړو دې له سره غور وکړي. موراکو تېره ورځ د امریکا په منځګړیتوب له اسرائیلو سره د اړیکو عادي کولو هوکړه وکړه او دې سره له متحده عربي اماراتو، سودان او بحرین وروسته څلورم هیواد سو چې له اسرائیلو سره اړیکې عادي کوي. له ملتیا مو مننه کوم. د اوو بجو خبري ټولګه مو همدومره وه.